گناهونه لکه د سمندر زګونه بیا به هم والوزی لکه بادونه سوک چې په ورځ کې سل زله دا دعا ووایي سبحان الله وبحمده زه د الله پاکي بیانوم د هغه له ستاینې او حمد سره نو د هغه گناهونه به ختم کړی شي اگر که د سمندر د زګونو همره هم وي.